बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एडिशनल इंफॉर्मेशन के ऑक्सैलिक एसिड चिदे इस तरह से दिलियो ऑक्सैलिक एसिड ऑक्सैलिक एसिड ऑक्सैलिक एसिड फार्मूल COH और डाई कार्बोक्सिलिक एसिड देता यानी दो कार्बोक्सिल ग्रुपों ना पकी लरी सेम सरा दो कार्बोक्सिल ग्रुपों ना डालरी इथान डायोइक एसिड दे दो 1,2 इथान डायोइक एसिड दे दो आयुपाक नम दे 1,2 इथान डायोइक एसिड ऑक्सैलिक एसिड चिदे ऑक्सैलिक एसिड दे सरा क्रिस्टलों सरा दे दो मालिक्यूल बम डालरी एकले जो बो समंग दा क्रिस्टलों दे राव बासो दा यो बेरंगा सही ना स्पिन बखन चोरता है ना दा बेरंगा जामेदा मादा या स्पिन बखना तकरीबन विली की दो टके यानी मेल्टिंग पॉइंट है यो सुलो यो आशारिया 5 डिग्री सेंटीग्रेड थे चिदा क्रिस्टली उपचो लरी हो कचर ता खाली सीमा सरा तेदा एनहाइड्रस एसिड चीमा सरा उबनी और तरह से दिनी ने बेविली की दो टके दो यो सुलो नहाते आशारिया 5 दे मतलब दा मरकब दे हो कचर ता बिल्कुल खाली सी नबिया दो विली की दो टके यो सुलो नहाते आशारिया 5 दे मंग सारा दा ऑक्सैलिक एसिड चिदे दैट इज ज़्यादा ख़राब कंपाउंड दे गुर्दी दा मंजौड़ी न फ़ाल ज़हर दी दा सही दा फ़ाल ज़हर दी और मरकज़ी असबी सिस्टम चिदे मरकज़ी असबी निज़ाम चिदे दा डिप्रेस कई और बख्तौर की चिदी दा ख़त्मी दा मंजौड़ी सही दा मंग सारा दागा ऑक्सैलिक एसिड चिदे दा मंग सारा ऑक्सैलिक एसिड मालगे या ऑक्सैलिक एसिड चिदे यदि मालगे पोषणों न बातातों के लगा रोमियानों के रोमी चिकम दे मंग सारा रोमियान दे के मंग सारा रोमी बांजानों के दे किश्तुन लरी दारंगे मुल्ले चिदी पर दे किश्तुन लरी मुलियों के पालक के दे किश्तुन लरी देव जिना चिकम खलको गुर्दे ख़राबी कना नदुई बायद रोमियान डेरों नखरी मुले डेरों नखरी पालक डेरों नखरी गुर्दे डेरी ज़्यादा ख़राबी जगह देखिए ऑक्सैलिक एसिड दी माल की वालता मक्सर पकड़ दो किताब जमा कीगी नो देव जना दी शायन बायद मखनी शी पालक मुले रोमी बांजान दा बायद नखरी समझा नो ऑक्सैलिक एसिड चिदे आयुपाक नुम दतो इथान डायोइक एसिड दे इथान डायोइक एसिड देखा यो दो मुसर निकले शे 1,2 इथान डायोइक एसिड को नहीं लिखे परवाने कहीं
دا مونږه مورتن په توګه دی نه مونږ استفاده کوو. ایدایل الکول دی نه مونږ جوړولی شو، او ریدوکسي تایتریشن چې دی دې کې مونږه د دې نه کولی شو چې مونږه استفاده وکړو. پوټاشیم پر منګنیټ مقدار چې مونږ کولی شو غواړو په دې باندې مونږ معلوم کړو. همدارنګه تیزاب او قلویانو مقدار کو غواړو د ده په وسیله مونږه کولی شو چې مونږ معلوم کړو. بل کمپاوند چې دی هغه زمونږ بینزویک اسید دی. بینزویک اسید دی. بینزویک اسید دی. بینزویک اسید فارمول بنزین کړی دا مخکې مونږ ویلي و لږ دا بینزویک اسید دی، یعنی C6H15 او COOH کاربوکسل ګروپ سره یو ځای کړه. صحیح ده؟ نو دا بینزویک اسید دی، او دا د بنزین د مهمو مشتقاتو څخه دی. بینزویک اسید د بنزین د مهمو مشتقاتو څخه دی، یعنی دا د بنزین څخه دا موږ سره راغلی. مثلا موږ سره بنزین دی که نه C6H دی، دا بنزین فارمول دی. که دې نه زه یو هایدروجن لرې کړم هغې په ځای زه واچوم کاربوکسیل ګروپ، ما سره به راشي C6H15 COOH، دا بنزویک اسید دی. د بنزویک اسید ویلې کېدو ټکی چې دی، ویلې کېدو ټکی ویلې کېدو ټکی د بنزین ویلې کېدو ټکی دا موږ سره 112 درجې دی د سانتیګریډ په حساب باندې. صحیح ده؟ سانتیګریډ په حساب باندې دا موږ سره 112 درجې دی. او دا بنزویک اسید چې دی د خوراکي توکو کې، د خوراکي توکو په ذخیرو کې د خوړو د خرابېدو د مخنیوي په منظور استعمالیږي. یعنی دا پریزرویټیو ساتونکی دی ما سره. چې دی ما سره پریزرویټیو دی، پریزرویټیو ساتونکی کوي. نو خوراکي توکو په ذخیرو کې موږ بنزویک اسید څخه استفاده کوو چې دا خواړه موږ سره چې نشي خراب نشي. ځکه د پوپړکو او د خمیرې مایع د ودې او تکثر مخه نیسي. دا د پوپړکو او د خمیرې مایع ایست چې ورته موږ یو ایست پنجیان یو ډول دی، د هغې د ودې او تکثر چې نیسي مخه نیسي. همدارنګې یو بل شی چې موږ که تاسو ګورئ سوډیم بنزویټ به تاسو هر شي کېدلی C6H15 COOH او NaOH موږ واخلو. NaOH که دې سره موږ ریکشن وکړو C6H15 CONA دا یو سوډیم بنزویټ دا که تاسو ګورئ دا پیپسي بوتلې که وګورئ دا شیونه دا موږ د خوړو موادو د ساتلو لپاره دی نه موږ استفاده کوو. نو کولی شو موږ بنزویک اسید نه هم استفاده وکړو، سوډیم بنزویټ نه موږ کولی شو چې څه وکړو استفاده وکړو. دا سودیم هایدرو اکساید دی، قلوي ده، سودیم هایدرو اکساید دی، او دا زموږ بنزویک اسید دی. نو بنزویک اسید سره که موږ سودیم هایدرو اکساید یو ځای کړو نو موږ ته سودیم بنزویټ راکوي او اوبه راکوي. دغه سودیم بنزویټ یو سپین بخنه ماده ده، سپین رنګ لري، او دا د خوړو موادو د ساتلو دپاره is a preservative چې ورته موږ یو preservative په توګه موږ د نه څه کولی شو استفاده کولی شو. د سوډیم بنزویټ ساختمان که موږ واخلو، سوډیم بنزویټ که بنزین زه جوړ کړم که نه دا زما بنزین ساختمان دی، او دلته زه
او اچ په ځای زه ان ای واچوم. دا د سوډیم بنزویټ ساختمان شو. دا سوډیم بنزویټ مالګه شو. بنزویټ مالګه ما سره شو. صحیح شو. بل چې دی ما سره سیلیسایکلیک تیزاب دی. سیلیسایکلیک تیزاب د ده ساختمان به مو لیکو. دا بنزین کړی ده، دا COOH دی او دا OH دی. یعنې دې کې کاربوکسیل ګروپ هم شته، دې کې OH ګروپ هم شته، خو دې تیزاب ځکه چې کاربوکسیل ګروپ پکې دی. دا وی چې په مصنوعي توګه مونږه کولی شو لابراتوار کې جوړ کړو او د دوا په جوړولو په صنعت کې، یعنې دې نه مونږ کولی شو دا سیلیسایکلیک اسید دی چې مثلا سیلیسایکلیک اسید، نو د سیلیسایکلیک اسید څخه مونږ کولی شو چې اسپرین جوړ کړو. اسپرین هم انټي پایریټیک دی، هم انالجیسک دی. اسپرین چې دی موږ سره هم انټي پایریټیک دی او هم سیلیسایکلیک اسید هم انټي پایریټیک دی، د تبې ضد دی، هم د درد ضد په توګه د نه موږ استفاده کولی شو. سیلیسایکلیک اسید، سیلیسایکلیک اسید صحیح ده. سیلیسایکلیک اسید چې دی دا یو بې رنګه جامد دی. دا یو خبره، دا یو بې رنګه جامد دی. ویلې کېدو ټکي د سانتیګریډ په حساب سره 109.50 ډګري سانتیګریډ دی او په یخو اوبو کې غیر منحل دی. یخو اوبو کې غیر منحل دی، صحیح ده. خو ګرمو اوبو کې ایتایل الکوهلو کې، ایتانولو کې، او ایتر کې منحل دی. او د بنزویک اسید څخه قوي تیزاب دی. بنزویک اسید څخه څه دی موږ سره قوي تیزاب دی. دا سیلیسایکلیک اسید څخه منګه د اسپرین په جوړولو کې چې کو استفاده کو. سیلیسایکلیک اسید څخه منګه کولی شو چې اسپرین جوړ کو. اسپرین دا موږ سره دې ته ارتو هایدروکسي بنزویک اسید هم ورته وایي. د سیلیسایکلیک اسید ته ارتو هایدروکسي بنزویک اسید د اضافي معلومات دی لکانو ارتو هایدروکسي بنزویک اسید. نو که د دې تعامل منګه د اسیدیک انهایډرایډ سره وکړو، خبره ډېره مخکې لاړه لکانو. صحیح ده. نو دې نه موږ سره اسپرین چې دی، اسپرین دا په لاس راشي. دا اسپرین دی او پلس
اسیدیک اسید. دا کمپاوند چې زمونږ دی دا اسپرین دی. اسپرین اسیټایل سیلیسایکلیک اسید هم دی ته وایي. صحیح ده؟ اسیټایل سیلیسایکلیک اسید دی ته وایي. اسپرین چې دا اسپرین چې دی دا اسیټایل یا سیلیسایکلیک اسید چې دی د ویل کېدو ټکی چې دی ام پی چې ده دا 115 ده او تب هم کمی نو انټي پایریټیک دی. انټي پایریټیک دی، تبې ضد دی. همدارنګې د درد ضد دی. د درد پین کیلر ورته موږ یو ښه پین کیلر. پین کیلر د انرجیسک چې ورته وایي انرجیسک خواص لري. او اسپرین په نوم باندې دا څه دی موږ سره دا مشهور دی اسپرین په نوم باندې. خو زیات خوړل دا خو موږ سره سپین جامد کمپاوند دی دا اسپرین زموږ. خو زیات خوړل د اسپرین دا د معدې ناروغۍ سبب ګرځي. زیات خوړل دا د معدې د ناروغۍ سبب ګرځي. ناروغیو صحیح ده؟ نو باید زیات ونه خوړل شي. په چې کوم کوټې که نه اسپرین نه کوټې دي معده کې نه خلاصېږي هغه ګولۍ، نو که هغه به یې سړی خوري ښه ده. او بلډ ترې نرم دی، وینم چې دی دا موږ سره څه کوي نری کوي. نو دا موږ سره اضافه معلوماتو د اسپرین په اړه صحیح ده چې اسپرین شو، بنزویک اسید شو، همدارنګې اکزلیک اسید شو. د اسپرین فارمول به بیا هم ولیکو، هلته صحیح رانغی. دا کاربوکسیل ګروپ پکې دی، دا او دی، دا سی او سی ایچ 3 دا د اسپرین فارمول دی. اسپرین اسپرین